بسم الله الرحمن الرحیم نن دلته د پاکستان تحریک انصاف کارکران تاسو وینئ چې ډېر کثیر تعداد کې راغونډ شوي دي. زمونږ یوه مطالبه ده ون پوینټ ایجنډا باندې دلته راغونډ شوي یو چې د پاکستان آئین آرټیکل 224 الیکشن کمیشن د دې خبرې پابند کوي چې په 90 ورځو کې دننه به هغه الیکشن کوي. خو تر ننه پورې تاسو کتل چې 15 ورځې وشو چې اسمبلی ماتې شوي دي. خو الیکشن کمیشن نه په پنجاب کې د الیکشن اعلان کوي او تاریخ ورکوي نه چې نو په خیبر پختونخوا کې الیکشن کمیشن خپل ذمواري سرته رسوي. او د دې صرف واحد یوه وجه ده چې د الیکشن کمیشن کوم آئینی ذمواري د هغې نه پوره کوي. د هغې وجه دا ده چې دا الیکشن کمیشن د دې امپورټنټ حکومت د منشیانو کردار ادا کوي او الیکشن دی ځکه نه کوي چې د پته ده چې هر کله الیکشن کیږي نو د عوامو چې کوم حقیقي ترجمان دی کوم چې په پاکستان کې عوام خوښوي او په دنیا کې عالم اسلام کې هغه مسلمان خوښوي او هغه د پاکستانیانو ډېر ښه بهترین نمایندګي په خپل دور کې کړې ده. هغه واحد رهنما عمران خان دی او دوی ته دا پته ده چې کله الیکشن کیږي هغه به په دو تهایي اکثریت سره هغه ګټي. نو دوی د دې خبرې نه خائف دي او د دې دیرې الیکشن ته دې غاړه نه ږدي. مونږ نن دلته د عمران خان په کال باندې راغونډ شوي یو او مزید چې هغه څه حکمت عملي اپناوي او د څه لای عمل اعلان کوي انشاءالله موږ ټول کارکران به د هغې پابند یو او چې هغه څه فیصله کوي هغه به فالو کوو.